په خاکی کیمپ کې 200 سوا ماشومان د پولیو ضد څاڅکو لپاره هدف ټاکل شوی. دغلته د پولیو کارکوونکي وای افغان کډوال دوی سره د پولیو مهم پر مهال پوره مرسته کوي. ہمیں ٹریننگ میں بتایا جاتا ہے کہ آپ گھروں میں جائیں اچھے مونگتا پر ٹریننگ کی ویل شوی چی دا پولیو پر زد ساس کو دا پارا ٹاکل شوی حدف با سنگ تر لاسه شی انکاری مور پلار با سنگ قانی کوی خو مونگ خوشحال یو چی افغان کڈوال ویکسین نردی او ہر کلی رات کئی پا مانسیرا کی افغان کڈوال پا دریو کیمپونو خاکی ایچڑو او شیخ آباد کی میشتی پا دے کی تر ټولو زوړ او لوی د خاکی کیمپ تے او موږ د دې ارکلای کو خوش آمدی درته وایو د ته مو خدمت د پاره زکه چې موږ ورته راځي ما شومان د واکسین ضرورت دی د واکسین په باره کې موږ پویږو چې دا یو نا علاج مرض د پاره دوایان دی علاج دا نو هغه ته مو خوشحالي کو پوس او هغه خدمت موږ کو ارکلای مو ته او ان شاء الله تعالی کوم مشکل بم نه یور سره په خاکی کیم کې د افغان کډوالو 1200 کورونه دي دوی په افغانستان باندې د روس ته یلغل لوجه به کور شوی وو او د کلونو راهسی دلته میشتي خو لا هم په کچه کوټو کې اوسیږي او نړیدلی دیوالونه یې حالت څرګندوي. اوسیدونکي څه د غریبۍ د لاسه او څه د پاکستان حکومت د دې پریکړې د لاسه چې افغانان به ټول خپل وطن ته ځي نشي کولی دا دیوالونه او آبادۍ بیرته سمې کړي. خو اجله موضوع د پولیو وایرس ختمول دي. دلته مونږه لست مونږه اخی دي کوم چې یو زمونږه ټیم چې دغه فکس ټیم دی کوم یو هسپتال کې دنه ناس چې هسپتال ته کوم ماشومان راځي هغه ته کتری ورکی او هغه نه دا نه هل ټیمونه چې کوم نور دي د کور په کور دي خلکو ته ماشومان تل تک کتری ورکوي. روان مهم په هغه سیمو کې تر سره کیږي کومې د وایرسو خپرېدو په حق لا زیاتې حساسې ګڼل کیږي. د خیبر پښتونخوا په دیار لس ضلعو کې پورا او ځینې ضلعو کې په جزوي توګه ماشومانو ته د پولیو ضد واکسین ورکول کیږي. پاکستان او افغانستان په دواړو هیوادونو کې د پولیو وایرس لا نه دی ختم شوی. خلک زموږ څخه تپوسونه کوي چې ولې په بیا بیا ماشومانو ته څاڅکي ورکول کیږي نو بیا یې موږ پوه کوو چې د ټول عمري ناروغتیا څخه ماشومانو خوندي ساتلو یوازینۍ لاره دوی ته د غساس کی ورکول ضروری دی. پاکستان تیر کال د پولیو شپګ او روان کال یې د پولیو دوه پیخې ریپورت کړي دي او دواړه د بلوچستان صوبې څخه دي. صدام حسین خان، وایس اف امریکا، ڈیوا، مانسیرا.